د کورنیو تولیداتو او محصولاتو د پیژندنې او ملاتړ په مخه د خپل هیواد خپل تولید تر نامه لاندې درې ورځنی ملي نندارتون په انټر کانټینټل هوټل کې ترسره شو. په دغه نندارتون کې د هیواد په کچه د دولتي او خصوصي تولیدي او سوداګریزو شرکتونو او لاسي صنایعو بیلابیل تولیدي او سوداګریز توکي په 250 غرفو کې نندارې ته وړاندې شول، چې موخه یې د کورنیو تولیداتو د پیر او پلور رواجول او دغه تولیداتو ته په نړیوال او سیمه ییزه کچه د بازار موندنې ښودل. د مالی وزارت د عوایدو لوی ریاست کفیل او عملیاتي مرستیال میراج محمد میراج چې د یاد نندارتون په پایغونډه کې خبرې وکړې، د کورنیو تولیداتو د ودې په برخه کې یې د دغه شان نندارتونونو جوړول ګټور وبلل، او په دې برخه کې یې د مالی وزارت له لوري د هر ډول ملاتړ او اسانتیاو برابرولو ډاډ ورکړ. د الله په فضل سره د دغه وروڼو خویندو زموږ د دې ټول ملت د مټو پر اساس باندې به انشاء الله تعالی موږ کولای شو چې موږ اقتصادي ازادي هم ولرو، اقتصادي پرمختګونه هم ولرو، او دا افغانستان په خپلو لاسونو سره جوړ کړو. په دغه نندارتون کې د مالی وزارت د دولتي شرکتونو اړوند سپینزر، د سکوکو مطبوعي او زرابخانې، د کابل سیلو ابسوټر ترانسپورتي شرکت، د لاسي صنایعو او افغان کارت دولتي شرکتونو هم ګډون کړی و، چې هر شرکت خپل تولیدات، فعالیتونه او د خدمتونو بیلګې نندارې ته وړاندې کړل. د کابل مرکزي سیلو رئیس مولوي نصرالله منصور چې د خپل هیواد خپل تولید له نندارتون څخه یې لیدنه کوله، د خصوصي او دولتي شرکتونو د ودې او هڅونې په برخه کې یې د ورته نندارتونونو جوړول یو ګټور ګام وباله. ښاغلي منصور زیاته کړه، هر ځای که نمایشګاه جوړیږي نو عموما ټول دولتي شرکتونه باید په ښه په شوق باندې ګډون پکښې وکړي او خپل تولیدات هغه نمایشګاه ته وړاندې کړي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې په کابل کې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه له ملي او نړیوال نندارتون څخه د 1,00,000 په شاوخوا لیدونکو لیدنه وکړه، او د کورنیو تولیداتو لپاره د بازار موندنې تر څنګ د 15 میلیونه افغانیو په ارزښت د کورنیو محصولاتو او تولیداتو پلور ترسره شو.